سفر مو څنګه و؟ ډېر ښه، شکر دی. زمونږ درنه ګوره غټه ګیله ده. څه ګیله؟ مونږ له دې راتلوړو خبر نو کړی. اصل کې ما نه د نمبر ګډوډ شو او ما بس د کور سړی نو. شاکره بچی، ته څنګه او څه کوې؟ ښه یم کاکا جی، ما اوس ریسنټلی ایم بی اے وکړه. او ویری ګوډ. ایئرپورٹ ته سره راغلو پر استاندارد یادوم شاکر ته مونږ ویچې ته مونږ سره ایئرپورٹ ته ځي نو دیم را روان شو لالا لبه دې تر کلی مازغو خوري دې خو لا خدې څه خاطر خو کوي ته ځې تون د لاسو خو زما لور په اور کې ولاړه ده ورندارې خپه کېږه ما ته په خپله کړې دي ما خو ته منې کړې وي خو تا زما ونه منل هغه خو بس صرف خپل ځان ویني الله دې خپل ځان اخته کی چې زما بی ګنا لور ته خلاص شي شاکر عمر ته څه نه وای دا غنه خو به ګونګیم خوي زیتون له ورغلمه ما وته وی چې رور میو بچی را روان دي شکیل دې او سور ظلم مون کرے راشي او غي به انکار کړی وی ډیر تر نه لګي خو خیر زبم خو خشم ما ته خو دې شته شکیلې ته روسه خپل هیڅ نه دی ویلې دا خو وګمه خبر شوي وا شکیلو مرګریه چته په ګودری اوځي شوی وي شکیل ډیر ښه جنې ده خو تا ډوبه کروندارین وای روندارې ته نصیب نه تیخت نه کیږي ما خو وی چې دا لخه دی او خلک مخبل دینو نور څنګه لې سلو برخانه شکر دې شکر دې خپل لوایا بس خیر خیریت ته شکر دې وخت دې تیریږي سلو برخانه زمونږ بچی د خیره زلمی چول رشتین د وکالت ډیگری واغشتا ها ډیر لا ډیر خ اسه ولی جان استاد چې بچی دې کامیاب شي کنه دا ډیر لوی خوشالي ده ته ټیکو سلو برخانه پر رشتین غره مونږ هم ډیر خوشاله یو اوه برتا وو چورارم وکیل دے ان پتانہ تحصیل کی پہ ڈاڈیو اور ڈائی لسکے چابل رس خان دیو مجسریٹ سر ناستو اور درشتین ڈیر صفتیو کو خواہ نور علی جان استاد دوائی آپ نور سنگھ ہے بسیت خروغی کنا سلو برخانہ شکر دے ٹک ٹاکی پش پا رشی اور رش پشی دیرہ تیرہ شو لگا پاتی دا پڑھ رو گے دماغ میں کار کئی بس دا ڈیر شکر دے او باقی سر عمر خانہ تو پخ بلا گھٹ ڈاکٹر نو زالک تو کوتا دا کرسیا را باندې وے کرا لاڑو ٹو لوگڑ بی دو عمرم پشاش سلو عمر خانہ ڈیر مسافر دیو کا خدا باقی عمر دے نوری مسافر تن پری دو کسنگ مالک صاحب خان دوڑ دیو بل نسیوائیو و دیکھلی کہ دیر خلق مونگتا دا دعا کئی چی خدایا دا جوڑا کندم مکی آو آو دیر خلق موتالا دعا کئی کس خبر ہے
لاسونه داسې نه نیسی داسې نیسی. او پاغو کې یو چټو نه یوم دی. چټو خو به خو کی چې دا جامت په ځای در نه په چاړه سرمن وباسي. پرېد خان چې څه د کار خبرې وکړو. ما وی د صنوبر خان او د ولی جان استاد مینه ډېره په غورځنګ نه ده. آو ته خوې زر ګلابا دواړه زړه یاران دي. او مینه چې لکه د بنګو څومره زړیږي تومره نشه سوا کیږي. بیا پام ورته کوونو په نشه کې خو سړی د خود وځي. لږې په مزه خبرې کوه په خوله دې غټنه نه کوي روخېچا نور څوک خو خیر دی خو دا خبرې هغه شاکر وونري. او کشر خان خو اسم د هغوی نه ډېر تاویږي را تاوي. مړه کشر خان دې ځان له ساده سړی دی غریب په یو دوه کې حریان دی. هسې درته ویم احتیاط ښه شی دی. یاره خان احتیاط خو ډېر کوم خو کله کله مې د خولې برغولې وغورځېږي. زرګلابا یا زرګلابا ځکه خو درته ویم چې د خولې نه دې نه د کوپړی نه دې کار اخله کوپړی نه. خبره په خپل ځای ټیک ده خو زما دا خیال دی چې مونږ په کار دی چې په دې خپل وطن کې څه کار وکړو. یو کې ته به کله نا کله چکر لی ځو خو باقي به مونږ ټول همدلته یو. او بچی زه خو وایم چې را روانو یو څو ورځو کې دې ترور کره هم لاړ شو چې د واده خبره دې زر تر زره خلاصه کړو. هسپتال که په ښار کې جوړوي او که په کلي کې ډرایینګ بدله جوړ کړم باقی به زما په کار کې تاسو کار نه لرئ او تاسو په کار کې زه بختوره. سمې خبرې کوه بچی موږ چې څه کوو ستا د ښېګڼې دپاره کوو. فور ګاډ سیک ماما زه په خپل خو بد پوهېږم. ستاسو ډېره مهرباني. ټیک ټیک جی اوکې داسې به وکړو چې سبوده به دلته تېره کړو که ایڈجسٹ شو خو ټیک ده ګنې نو هلته مرسه شته زوبه واپس انګلینډ ته. ته دلته هر څه لور کې دلته هم د خیر هر څه شته کور شته اجرې شته کله پټې شته. هو لورې ته ولې داسې خاموشه تم په کې څه وایې که نه؟ بابا زه خو وایم که ایڈجسٹ شو نو ټیک ده ګنې. بابا دلته چې دا کوم حالات دي په دې کې خو دا شته خلک وځي او تاسو تاسو ټول د هغه ځینې را په منډه شوئ. تاسې وچ په مچا بچی هم په دې حالاتو کې دې وطن ته زموږ ډېر زیات ضرورت دی. ته لږه سا واخله اسې مستا ویکیشنز دي ته داسې وګړه چې ته دلته انجایمنټ لا راغلې. اسې بچی یو خبره درته کوم دا زموږ دا کلی چې دی که نه دا ډېر ښکلی دی چکر پکې ووهه. ستا د عمر تعلیم یافته ځوانان پکې شته هغې سره کېنه په اصاب ملګرتیا به سره جوړه کا. ټیک ده چکر خو لګول غواړم چې دا کلی او دا علاقه اکسپلور کړم. زه خو وایم که د ګودر غاړه دې ولیده نو واپس راتلو ته به دې تیز زړه ونشي. ګودر وات دا نو ما خو ما اوریدلی دی زه به هم ګودر ته یو ورځ ځم. ضرور بچی دا لوښي اوسه شکر الحمدلله یا الله ستا ډېر شکر. بابا صنوبر کاکا خو زبردست سړی ښکاري خوښ دې شو که نه؟ ډېر د پرستان خان نه بیخي بدل دی. پرستان خو بچی د صنوبر خان نقطه هم نه رسي او د صنوبر خان زوی هم زما زړه ته ډېر پرېوتو. ستا هم زولی دی او رشته ته خو سره کټ کې ناست وي که نه؟ او بابا انټروډکشن هم وشو یو بل سره. انجینیر دی بختور نوم یې دی. بختور ډېر ښه د صنوبر خان د پخوا نه پښتون ثقافت
ډیر وخت بچی بختور سره خو ملک ډیر گپ شپ ولو بولو خو بابا سر سر گلاب ته ډیر فکر وړم ما سمره سر سترګې بدلې کې بچی زر گلاب او پرستان دوان یو شی نه زکه خو ته اکثر وې ما چې دی خلکو نه ډډه کوا بابا کوا لوی شي بچی لوی شي لوی شي Thank you, my sweet sister. You are welcome. خو داسې خلک د سوشل چینج په لاره کې غټ خاندان دي بابا ٹھیک ده خو بدلون راوستل بچی د یو کس کار نه دی څومره چې ستا غوندې د تعلیم یافته او حساسو ځوانانو تعداد زیاتېږي هغه عمره به بدلون هم راځي او داجی ماما جی دل په خیر اغلی لزو نه نه وای خدری روز شو چې راغلی دی نه نو ستا په دې کور کې څوک وزګاریږي سو هه خزه ما خو تاړو په کار چری اون لیدی خه بس ته خزه په کار کې کار بلره ته زبر شو جری ته زاسم روانم زما ځان لډیر کار نه دی ښه شکیلې تا غبل پړو نه سکو هغه سپین نه دی هغه پروت دی تم د پلار د بچونګه د پاسه چې کم ساده ری خوخوي هغه دې پسرې زما پکور کې هر سړی تیر دی زما دا مطلب نه دی کستا هر څه مطلب دی زستا په مطلب هم ډیره خپویګم استاد خزه په مطلب ما خو سنه دی ویلی بابا تاسو دواړه چې پستر ګستر کو کې یو بل تاسو وای سپډیر خپویګم بی بی مړی تاسو په نسخه خبره شاکرا مال داسې رټ جوابونه مرا کا او هو بی بی راځي چې زو خدای چې په خیر خیر یې سره راورسید خوري قبل روز راتلو خود کور کارونه دومره ډیر دي چې ته به وباس هیڅ خبر اندازې ته دا ستاسو خپل کور دی سباون لږ چې په خپل چل وزیو کنه سباون له خیره د هر څه چل ورسی خو غریب لا د دې ځای په حساب کتاب نه کوي بی بی غټه ډاکټره ده ستاسو بلډ پریشر علاج بم کوي شکیلی بچي دا ولي ته تم را خراب ولي هم نه بابا په ما خو هیڅ نه دي شوی دا ولي سباون راځه چې موږ سره تخپل غپو لګو خو موږ ډېرې ساري دي نشو لال پری بم کوړته زی او ما خام دي بس لګه شیبا کینو بیا زو جانو خوري تا په خپل لړې ربخ لدا او هر وخت به تندې را جولي او تا ته خو زړې را خمالو مې او را کړه دسه کمی هم نشتا زیتونی پخه خو انسان خپل خخکاری خان چې زر ګلاب جون دی وی کنه په دې کلی کې ډاډا ګرځا چې دا چا پروا مو نه کی ها څه مطلب زه پوینه شوم مطلب به دا ده چې زه ستاسو ناظر یم مړه خو ناظر سی ستاسو نوکر یم ستاسو غلام یم ما ته د نوکر ضرورت نشته او غلام یو مین سلیو اها خدای دې نه کی چې ته زما غلام شې خان په میر میر دې نه پوهیږم ما خو درته پاکه خبره وکړه دغه دې دې بس تا په خبرو پوښي خچارې در ګلاب لالا بخیر بخیر السلام علیکم بخیر وعلیکم السلام وعلیکم السلام بختور خان زم دا کولې ګورې ډېر خولې دې او یس اف کورس ډېر خولې سینری دا نه څه خوې زما بابا په یو کې هر وخت ډېر صفاتونه کوي
تاسو پښتو ډیره ښه ده. ویل دا هم د بابا کمال دی. واو واو واو. ډاکټر خان دغه دې ته ګذر وایي. ګذر زموږ په ثقافت کې او په ادب کې ډېر لوی مقام لري. وګوره ځان نه راته مشروط جوړ کړی دی. وعلیکم السلام. څنګه بچی؟ ما ویل چې ستړي مشي له بدر شي. خورونداري د کلي خلک تا ته ښه معلوم دي. هیڅ خبره نه ده. تا کرې لږه موده پاتې ده. ډېره زر بې درنه ډولۍ کې بوزم. ټیک تا رونداري خو زه ویم چې ته بختور نه تپوس وکړه. وای دې ته لګوره دی کې د بختور څه کار دی رونداري؟ دا خبره خو ما لالا دې ډېره موده وړاندې خلاصه کړې ده. ما وی چې بختور به هر لوی شوی دی او خلک وایي چې هلته دا جینیو دا لږ خوښې ته کتې شي. رونداري د خلکو خبرو پسې مزه. هلته نه څوک د مسلمانۍ نه ودی دي او نه د پښتو نه. اسې مې پړه کې وسوسې راځي نو د شکیلې د حل نه خو ته خبر شوې. رونداري خپه پینې شي خو هغه تا په خپله کړې دي. ما ته څومره منې کړې وي خو تا ډو زما منل نه. شکیلو وګما زما د ړندو سترګو اوښکې دي. شپاړس کاله کوم می ورسره تیر کړی دی. رونداري زه به وګما لکه د خوب ګوتې ساتم. د لالا سترګې مې دي. مرګ یې ورکشا که ژوندی وي نو دا ټوله خوشحالي د هغه وه. بس دې بس دې ځان مې بس دې پریم ایک دا ستړی شوم. خزا معاف به دې کوم خو د بختور د پاره. ما خله راته دغه نوم ولی دا تپوس ته دغه نوم کا ملک صاحب اراده خو بدار چې بچی می وګواړی کنه نو پات کېګم. بچی خو دې د دې ماحول نه بهر لوي شول. هغه یې بسنګ وغواړي چې دلته پاتې شي. او بل خبر دا چې دلته خو نر هغه دې چې خپي وباسي. بس خپل وس په کوم نو ک دا غي دلته زړو لګېدو نو دا بډېر خوي. باقي د خلکو د بارتلو خبر. ملک صاحب اراده خو بدار چې بچی می وګواړی کنه نو پات کېګم. بچی خو دې د دې ماحول نه بهر لوي شول. هغه یې بسنګ وغواړي چې دلته پاتې شي. او بل خبر دا چې دلته خو نر هغه دې چې خپي وباسي. بس خپل وس په کوم نو ک دا غي دلته زړو لګېدو نو دا بډېر خوي. باقي د خلکو د بارتلو خبره ده نو اخر څوک څوک بزي. سنوبر خان ته چې هر څه وي خو زما زړه وي چې هغه زه به تخي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سیف الرحمن پخیرلو. ما ته خو نن سهار پتو لګیدا. ملک په خیر علی خبر بشي. کینه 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 ولی جان استاد تانه تکړه دی. پړم بنیر وزیر اعلی ځان را رسول. ما نه دا ټول خدي
تو د تو ګورا دل تراتلې خو ما ته به دم خبر کړو کنه او ملک سی ما سره خپل دا غمو چې زلیټ شوما روز شپې خې تیر شوې بل بچ کوم د سر راغلی دی کنه خدي شکر دې ډیر شکر دې راغلی دی را سره خپه سر کې دی غزل لکه چې پوخ راغلی خدا ولی ته په خپېسو خفه به په ولی ما خو د خپل وطن حالات مونږ ټول ته معلوم دي نه ملک صاحب په دې خبره کې مرګره نه ما زکا چې د دې خپل خور په دغه باندې ډېر حق کیږي کړو لګوا زکا چې اسیم ستای او سو رزي دي بیا به په جهاز کې کینه او پر وا بلوزه یو سو رزي چرته دي بلار خو پوخ راغله دي بلار به می وای کاکا جی بیا به په جهاز کې کینه او پر وا بلوزه یو سو رزي چرته دي بلار خو پوخ راغله دي بلار به می وای کاکا جی خو زه سره اتفاق نکوم خبره دې په ګل بدلا بختور خان پته نشته چې بشیر خان په دې کلی کې څه لیدلې دي زر ګلاب کاکا تلګه چډیر تنګې ویم تر نوش دې مور راغله ام تر نا د تختې نو لار نه وینم د ډاکټر صاحب دا خپل کلی وطن دې په دې خاورو کې لوبې کړې دي هسه کاکا جی خو یو خبره ده هغه ورځ ما یو چکر والو زمونږ دا کلی ګورې ښکلی ډېر دی په پیر دې رحمت شاه دا خبره دې بیا په ګل بدله خو چې ستا غونتې ناران پښتانه کله همت وکړي او سم کار ته ملا وتړي نو دا وطن به نور هم ښکلی شي هغه بشیر خان خو پوخ راغلی دی خو دا راته ووایه چې ستا څه خیال دی ویل زما خو د پاتې کېدو هېڅ اراده نشته هېڅ په پیر دې رحمت شاه که مشر خان تا نه پرېږدي نو بیا دی په خپل عقل بالغ دی په خپل خاو بد ډېر ښه پوهېږي ګلابیا ماما وګمې چې دا خبر وکړه نو زما خو وار خطا شو بچی تا به دې تپوس کړو کنه ما به ور نسه تپوس کوله ماما دا سه ښکاری چې بختور چرته په فون خبرې کړې دي وګمې سره او هغه ته انکار کړی دی هم دا خبره کې دی شي څنګه چې تیر ورځو کې د یو کې نه بختور مونږ لا څو ځله ترور ته ټلیفون ملاو کړو ماما زه خو وایم چې بختور نه تپوس کول پکار دي چې آخر کیسه څه ده هیڅ تپوس تینو کوم که د بختور زړه ښه وي او که بد هم دغه وږمه به وله کوم ماما دا د زور خبرې نه دي او بیا د وګمې ژوند ولې تبا کوي پته نشته چې ستاسو پلار په انګلیس کې څه لیدلی چې ستاسو د ټولو مازه یې خراب کړل صبر صبر کوا ماما زه نور نیم خبر خو بختور پوهېږه چې د غوږونو نه دې ټولې باتیں وباسي اوکې اوکې ماما چې څنګه تاسو وایې بس بچی ما بابا دې ترور سره جبه کړې ده بیا بیا دا خلک په سوای وږمه یوازې ستا د ترور لور نه زما روی رم ده د پلار نه یتیمه پاتې ده او بیا هغې کې کمی ده څه خبرې دی
تغمر الخواختيب ابر ولد مزرع غلم دي خواز زر گلاب سراب اوها مشتر ولی سر بمگاب لگولیو تغزی دی ولی خواختی ان فکت دا طول سین دی زمان را خواخ داب آغا ورز دلتا جنکی نوی خوب بیا ما تخو لگی دو ونن خوب در تا دیر خلگی دلیوی دا گودر دی دلتا صرف جنکی لاؤگ دی سڑی او بیا خاص کر زلمی یا لکان دلتا خو بیخی لاؤڈ ندی ولی دا خو ڈسکرمنیشن ندی ولی ندی خو پا پختون کلچر کی دا جائز دی گدر دمین علامت ضرور دی خو دا بیحای سینٹر ندی ترز ویا مطلب میں پلندو کی دا دی چی گدر تا پلارا او گدر خوا کے یو عاشق خپلی معشوقی دیدن خو کولی شی خو غیر نزدی نشی ورتلی خو پکار دا چی خپلو کی انڈرسٹینڈنگ جور شی انڈرسٹینڈنگ خو رستو خبری دی چی نخ دی پزی اولگی نخکارو چو تولو لبا دی مور پلار ور لے گی تو بیر سمبولک خبری نکے آغا زکا او که خیال دی کردی وی نمینا گوری پول سمبولیزم دی تا جوی پر مینا تیرا سٹیڈی کرے دا رازے چیزو او گوری خیال کوا دا گودر تا راتک دا رسنا خالیم ندے مائی ڈیر فرینڈ رسک خوب پر مینا کی حرزے ہو ہر بخشتا تام جوڑے ڈیرا سٹیڈی دا خاص خبره ده او بختوره ډیره خاص خبره ده خجی څه خاص خبره ده بختوره مما دا معلوم ولغواړي چې ته په وږمه کې انټرسټ نه او ښه دا خبره ده مای ډیر سیستر زه په چا کې انټرسټ نه که د دې مطلب د وږمې نه انکار وي نو ښکاره خبره ده چې ته چرته بل ځای کې کمیټډ یې او هو فور ګاډ سیکس سبون زه پیلان غواړم په دې معامله کې دلچسپي نه لرم زه څه کول غواړم څه نور څه ات لیست واده نه اوکې نو بیا مما ته صفا ولې نه وای ما خو ویلې دي خو هغې مني دا غوی سوچ خود دی کلی دا دی ماحول لو نو تو اوہو دا ہر زی خپل ماحول وی تا وقت می سر پا فون خبری کڑی دی اغی تا تا سوی لی دی ما و تا اس ندی ویلی اغب اغا سی ما سر فریکی دا گورا بختوارا اول خود تالا پا خپل اغی سر خبر نو گول پکار او بلد دا چی پاگی بیزای بدگمانی مکوا اغی تا دا پتا دا چاگستا چنگل دا لوک زما مطلب د بدګمانه نو شکر وباسا چاغه تاسو را خبري کړې دي په دې ماحول کې وسم ډېره پابندې دي هم په دې وجه خو زما دا ماحول نه دی خوښ لیسن وګمستانه خفدا او کته غواړې نو زه ستاسو لپاره هغه ته منت جاری کولې شم تاسو ټول ما د لپاره یو ډېر غټ کنفیوژن کریټ کړی دی بختورا لسن خا نو دا خبرې دی خا د شاب زرګلابا هغه زمیدار سره دی حساب کتاب کړی دی او کنه او خان جی خو پورا پورا فصل په فصل ور سره حساب کتاب کوم او سنو برخانه دا زرګلابا دا خبره منی چې په حساب کتاب کې پورا کرا سره دی یاره خان جی پخپل ڈائریکٹ میں ٹول تفصیل موجود تھے
او ستاسو ټوله ګټه په بینک کې امانت ده. څو وخت چې زلو غواړي اکاونټ چیک کا. ٹھیک ده، ته چرته وخت وباسا نو ستا ډیری بم چیک کو او بینک ته بم چیک کرو لګو. خوښه ده؟ بالکل خان، بالکل. چې څنګه هم خوښي، خوښه ما یو خبره کوله خان، چې هغه زمونږ پټي سره یو لس مرلې لګېدلې ټوټا سیفور ملک په چټو نهی باندې خرڅه کړې ده. ما پټواري سره هم درله خبره کړې ده چې شفه پی وکړو. پرېده مړه زر ګلابا، غریب سړی دې څه ته غواړې؟ نه خان نه، دا د دو پیسو خلک به راته په سر نه خېږي. او چټو واسم ډېر مشهور دی. پرستانا دې وړو وړو خبرو پسې مخه موړه. اصل کې ما تاسو دې لپاره راغوستې چې زه په دې کلي کې یو هسپتال او یو سکول جوړول غواړم. دا خو ډېره ښه خبره ده. زه خو یم چې دا کار دې یو کال نیمخکې کړی وې. ډېره مزیداره خبره دې وکړه خان. د دې کلي بچی بچی به درته دعا کوي. سنور خانه، مونږ به ستا شاته ولاړ یو، پیغام اوسا. هغه بختور خان ته وایه چې تکړه شه. خان، بختور خان سره دې سلا کړی ده که نه؟ ته غم مه کوه، که د بختور خان زړه نی زه بیا رضا کوم. زرګلابا، ته ګورې د بختور خان ډیر خیال ساته. شری بیبی سونه خپل پړونی دی خاندل روړی دی. او ستا خوختي او ډیر دا څه دی؟ دا دا نه می پړونی دی بیبی، خان ول روړی دی. ها خان دې ډیر تابیدار دی نو. هاغه یو هاغه ورسته کچن کې اوس وځي دونو خان چې دې تابعدار نه وي نو دا چا به وي؟ لال پری، ته ډېر کړه ته مکوا، زه خپل کار کوا. څه چلو شکیلې ولې په سایه؟ او دې کتل ته خپل خزې دې نخري ده؟ نو چا خو ورته څه ویلي کنه؟ ترګې مرو بس شاکره، ما چې د ماشوم والی نه تا ته کومه ده خولې دی، هغه تا نه دومره سر د ښځې په وینه کې هېر شو. بګمی ډېرې بختورې روزي نه دي؟ الله دې بختورې کې نو، ما ته خو پته نشته. او هو ښه درته پته ده، بزرگی کی خوب گڑی ماتے ہیں. اے بختور جانا نراشا، دا انتظار سپیرہ میں خوب تا نپریک دینا. گدر تزم را پسی راشا، گدر تزم را پسی راشا، ما پا منگی کی پراٹے را اوڑی دینا. که خیال دې کړی وي نو مینه ګورې ټول سمبالیزم دی. یې جنہ کو زما خیال لږ باران کې دواله دی، زر کو دې چې څه کوتا اره شاه ویلې. او هو زما منګي، اے یې جنہ کو ما ته دې کې کنا وګمې.
ا